ओके जी वेलकम बैक टू द शो और दा टाइम तासुमगा फेसबुक तलारे हम लाइव जिमगा प्रोग्राम कतले हिस्ट्री मक्की तासु यवाज़ यावरेदो 89.4 दलारे उस्तासु जिमगा चिकमा पाना दा टूल नडुम्बे सुमरा हम कतुन की दियागी तबावायु हर कले देना अलावा जिमगो चिकम दा फेसबुक पाना दा कोशिश ता के वेख पलनो रो मलगरु सरा शेयर के ज़्यादा न ज़्यादा और लाइक हम के खाजी नन हम तासरा जिमगा मलगरतिया बवी तर यवे बजे पूरे इन दौरान के तासुरात ले शे मुख सर कमेंट्स तलारी बा खपली खुली खुली गटवरे खबरे बरासर शरीकवे बल तासु टूल न बा दा पुख्तना कौम छे हिस्सा सरोजी संग रवानी दी खरवानी दी रातले शे जी तासु मुख सर चाचा मुगा ज्वाइन कड़ी वागई त बवाई च जिमगा दा पाना मख के हम शेयर की जिमगा दा परवना मख के हम नोरो मलगर सर शेयर की ज्यादा न ज्यादा मलगरी मुख सर शरीक और शामिल शी प्रोग्राम की खाजी नन तासुरा मा खबरे तरीके वली स्पेशली जनाना सर च जमा कमे खबरे तरीके दी दागी द कोर हवाली सर तासु बखपल कोर संगा खुली साथे कोर के दासी से चेंज इस प्रकार दी तासु द पारा चे अगी सरस्ता सुकोर जक जनाना यवाज़ कपड़े जामे तक ख्याल न की बल्कि द कोर हारियो सिस्टा दागे ख्यालियो ब्या नन सवा दौर के तासु गोरे च मतलब यो तरफ ता महंगाई शी बल तरफ ता चदे आस्ता सु द कोर बजट न बराबरी की तासु पल किचन बजट पर हम वर सरा मैनेज साथे नो दा हारियो सिस मैनेज कवल दा जनानो पलास की दिनो ब्या वर्सरा खपल किचन सरा खपल टूर कोर मैनेज सातल दा हम द जनाना होयो टिप दल के तासु दा दर कमशी कोशिश दा कवे ची लाइक मख के जाहिर दा वही कना वही इंसान तवक सर चले दल पकार दी नुको मख के तासु पा किचन के पर डेली बेसिस बानी या राइस या चिदे दा से वखा या बल से दा से आइटम जोड़े दो कोशिश कवे आगा तासु हफ्ते के योजल दोजल द्रेजल तासु जोड़ावल शुरू के दी सरबा हम तासु बजट लग शांते कंट्रोल यो तासु वक्त तरीके से रखपल किचन मैनेज कवले शे खाजी नो कोर के चिकम देना अलावा तासु है मा अक्सर दा मुख्तलिफ वेजिटेबल्स वाला सब्जियां ने तासु ना पातिशी या सीजुना तासु ना पातिशी अगा प फ्रिज के पमुदो मुदो प्रूती या कुछ दे अगा ब्या तासु चाला वर्क है और या देना अलावा या अगा वो फ्रिज में पड़े पड़े जो है ना वो ख़राब हो जाती हैं तो इस सिलसिले में आपको क्या करना चाहिए कि अगा बतासु जमा मदर अक्सर दा से कई ची मुख्तलिफ दा सब्जियां ने पातिशी दा सालनूना जी कंपालती शिनागा फ्रीज़र की दी जी आगा खराबी के हम ना जी फ्रीज़र की दी नो बिया घटी रुजी जी कला पखई नो दा टोल वेजिटेबल्स आगा टोले पाते शवे सब्जियां ने आगा पागे के वाजी और यकीनो के आगा दुमरा खुंदवरी रुजी पखी की और बल्दा चिस्तासु आगा सालनूना ज़ाया की हम ना खाजी स्तासु कमेंट्स हमरा रवान दी गुरु बच्ची मुंगसरा सोक शामिल शुवी दी टोल नार डुम्बे हमदुल्ला मलाखिल रगले दे वही हम अपने इल्म से तो दूसरों को हरा सकते हैं लेकिन असल फाते वो है जो अपने इखलाक से दूसरों को हरा दे। ज़बरदस्त जनाब रिज़त पॉजिटिव मैसेज। अगर तुमने हर हाल में खुश रहने का फ़न सीख लिया है तो यकीन करो कि तुमने ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़न सीख लिया है। ज़बरदस्त जनाब रिज़त कुली और दिन अलावा जनाब हमदुल्ला वही जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हमदुल्ला मलाखिल फ्राम कोयटा एंड वेलकम टू द शो। तासु टोल तो बाहर के लिए कहूँ जी हमदुल्ला से हम कहेंगे हमारा ये प्रोग्राम ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में जो है आगे शेयर करें। अब्दुल्ला हद से भी हम यही कहेंगे जो कि सलाम कह रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम। सुहेल खान दर्जी मुंगसर वया अस्सलाम वालेकुम सिस्टर ज़किया खान वायकना संगय जे बिल्कुल ठीक ठाक हम सुहेल तासु नबाउरम ची तासु टोल संगय ये दिन अलावा जनाब हमदुल्ला वही ची माशाल्लाह ओ डेरा मनाना अभी जो हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी कि हम बहुत जल्द मायूस होकर कोशिश करना छोड़ देते हैं जबकि कामयाबी डिमांड करती है कि कभी हौसला मत हारें। ओ ज़बरदस्त जो है आपने बात कही है और मैं ये कह रही हूँ कि मैं कॉपी करके इसकी एक वीडियो बना के पोस्ट कर दूँ, क्या ख्याल है? खाजी दिन अलावा नूर हम डेर ज़्यादा मैसेजेस रवान दी हमदुल्ला मुंगसरा डेर ज़्यादा खुले खुले मैसेजेस शरीकी कमची वक्त प वक्त पानी बागा तासरा शरीक को शामिल हो मा प्रोग्राम की और दिन मुनीफ ते मुंगसरा वही हाय बाजी संग जकिया बाजी मुनीफियम मुनीफ
बिल्कुल ठीक ठाक है, हम अल्लाह पाक शुक्र दे. इमरान मीरानजई सलाम तातस्ता मोहतरम इदारे ता खुदाई दिउ की ची खरोजा बौलरे डेर मनना जी सरस्ता सुद टोलो और सुहेल वी ची माशाल्लाह सिस्टर डेर मनना सुहेल हमेशा राता खुशहाल और आबाद उसेगे उस बजी प्रोग्राम के शामिल मस्तासु टेलीफोन कॉल्स रातले शे जी मुंगसर टेलीफोन कॉल्स दलारी 0915254 जिमगा नंबर दे. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. रकिया खान स्टडी मशे हर कले अल्हम्दुलिल्लाह संगई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. तू सगे लेट से कले लेट जोम दल तक ऑफिस क्यों मा खु जाहिर दादा प्रोग्राम ने पहले नन लग डिस्कशन शुरू न पाई वजबानी का बिल्कुल बस मुगदवाया में शताल पर दे नर खुद माशाल्लाह मोडम डेर प्रेस्ट कना डेरा मनना बस हम दा दे दा पर रात दुआ करे से मामूडम दा शांति फ्रेशी इंशाल्लाह मुख में शताल पर दवाई को वापी डेरा मनना खसब वाई अल्हम्दुलिल्लाह. और बिल्कुल स्टाफ प्रोग्राम डेर खोंदा डबल शेयरिंग को जी डबल स्टाफ प्रोग्राम ने ग्रुपान के शेयर हो मकना उसमें तकरीबन तो 100 ग्रुपान के 30 ग्रुपान के शेयर के. अच्छा ओके जबरदस्त. दीदा पारा को स्पेशल थैंक्स पकोंगा अल्हम्दुलिल्लाह था ढेर मनन खोरजाने लगता है उसको मैं खबर वाकड़ा कोर की चलो पदाशान के पदवी के खो गट किरदार सीधा आगा दी खवातीन द कने सिस्टर लका पदी की गोर जाहिर खबर द रमजान दी इंसान हर शी तो की जा प्लान शय पो कम आगा से दी पाखी सी बिया पाप तारीख की दी सब बिया पाच सी बिया न खोला लगी के बिल्कुल आगा दी अक्सर पर प्रीज वगैरह की दी की कने زکا نو اوماغه عمره پخول پکار دي سمره چې زموږ خلک تیانی د اندازې مطابق خوراک پخول پکار دي. بالکل بالکل د عمره پکار او بیا خو تاسو پته د شستر لکه کوم انسان چې وګي هغه ته اندازه نور کی هغه بیا زیات پاخي کی کنه صحیح نو دې سره هغه ضایع هم شي. हेलो बिल्कुल هغه کنه ضایع کیږي بیا کنه او نن سبا د منګای دور کې مکته پکار هم لکه وړفل لکه داس نور سالنګان سي دا مکته پکار دي کم پاخو کنه بالکل صحیح خبره ده. थैंक यू सो मच अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाल रहतो से मंडे पर ورځ بیا راځي इंशाल्लाह ټیک څه د خدای په امان الله پامان جی دا موږ سره زموږ د پروګرام رومبنه کالر اور ریگولر کالر چې کوم روزانه په بنیاد باندې راځي موږ سره پروګرام کې شاملېږي خپل خبرې را سره شریکي. خاجي فیاض خان دې موږ سره وی سلام. آی ایم فیاض فرام پېښور. هر کله کو فیاض تا دین علاوه अस्सलाम वालेकुम वही संगय पख्तून मलंग मुंग ता मैसेज करे दे वालेकुम अस्सलाम. दिन अलावा जनाब इमरान दे मुंग सरा वही खजु ता पकार दा च पांदाजा खोड़ पाख की जका यौसो इक्तिसादी मुश्किलात पदे वक्त के बा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के हाकिम दी. बिल्कुल जनाब नन सवाज कम मुश्किलात सर मख्ती द महंगाई सर मख्ती द दुआणो तरफ नाजम गजकम दुआड़ा हवादुन दी कागा पाकिस्तान देख वर्सरा जमगा गवंडी मल्क ते अफगानिस्तान पर द्वाड़ों के सेम सिचुएशन रवान दे जिन दी सीजना वही कहना वही निमटने के लिए दी सीजबान एक काबू मुंतो दा पारा जनाना तो स्पेशली पकार दी चागा खपल किचन बजट च दे आगा मैनेज साथी उजैर रागले दिजी प्रोग्राम ता वही सलाम संगई वही चे केपी के बेस्ट चार्जेस है किया खान से बिल्कुल ठीक ठाक हम उजैर तासु न बावरमा च उजैर संग दे और रोजे ये संग रवानी दे. खाजी अल्हम्दुलिल्लाह दे मुंगसरा वही जिंदगी मौत की इब्तिदा है और मौत हकीकी जिंदगी का आगाज. जबरदस्त जनाब. दिन लवा नफ़रत वही लोग एक लम्हे में जान लेते हैं कि उनसे नफ़रत की जा रही है लेकिन किसी को अपनी चाहत का एहसास दिलाने में एक उम्र बीत जाती है. देर ज़्यादा खुली बिल्कुल ऐसा ही है. ये आपने बिल्कुल हकीकत टू द पॉइंट जो है वो बात हमारे साथ शेयर की है. सिकंदर शाद जी मुंगसर दुबई ना मुसाफर दिजमगा दा कतुन के और सलामुना कई जी वालेकुम अस्सलाम टूल मुसाफर तब सलामुना वड़ाने को दखपल तरफ ना वागई तब हम स्पेशल हर कले को पखपल प्रोग्राम के चागई हम राशि मुंगसर शरीक को शामिल शी प्रोग्राम के. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम सलाम जी. मला मुस्ताद शफल सुकुन ज़किया खान पर हर कले मिन करामात पर प्रोग्राम पे डेर मनना मा उस्ताद सुदा कमेंट हम शामिल को तासु कळे होगा. वाह जी. हाजी संग ये तासु बस खैर दे जी बिल्कुल बस खसियत बतासु लगवाड़ त अल्लाह पाक ने डेर मनना तासु सरा चिटूल उमदा शांति खुशहाल और खसेहत लरी सब वाये तासु
بس زه خو ستاسو په دغه باندې وایي چې روجي څنګه روانې دي څنګه دغه دي که نه د روجي په دغه کې او جی او بلکې د کور د بجټ یو په دې عام خبرې دي که نه بالکل او جی نو دا خو زموږ خویندو میندو سره تړلي دي زموږ کور ورسره تړلي دي چې هغوی دې خپل کور د اخلي پخلي د دې مینج کړي تاسو چېرته خپل کور والا ته ویلي دي یا خپل کور کې تاسو ویلي دي چې یاره دا خپل کچن چې دی نو هغه لږ شانتي را کنټرول کې هغوی پوهېږي سر جي په خپله یعنی تاسو ته د وینا ضرورت نه دی راغلی نه دی راغلی زموږ خو داسې کلیوالې علاقې دي که نه چې هغوی په خپل ځان باندې په خپل دغه باندې پوهېږي هغوی چې کوم ځای کې موږ زیاته خرڅه کړو کوم ځای کې کمه خرڅه کړو نو ډېر کنټرول سره ریټ روان دي موږ د کچن نظام چې دی ماشاءالله او ټولو زنانو ته به هم همدا وایو چې همدغه شانتې خپل کچن چې دی هغه کنټرول ساتي ډېره مننه جي ستاسو ډیره مننه جی الله پامان اوکې جی الله پامان لک شاندې اوی کنه زما د کالر ترمنځ انډرستانډینګ برابر وي نو بیا هغه خبره صحیح طریقې سره کیږي بهرحال ملنګ صاحب سره به هم دا انټریکشن وشي داسې دي ایمی افریدي اروټ کزه صحیح ما لیاقت علی خان جی مونږ سره وایي چې زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ایک چھوٹا سا اصول اپنائیں کچھ اچھا یاد رکھیں اور کچھ برا भूल जाएं हमेशा خپل سوچ چې دی هغه تاسو مثبت ساتئ دا نیگیټیو تھنکینګ چې دی دا مساتئ دې سره انسان منټلی هم ډسټربي باقي تاسو روټین هم ورسره ډسټربي نو دا ډیره زیاته خولي خبره کړې دا لیاقت چې اوی کنه ژوند کې تاسو سره چې بد کړی یا داسې بیډ موومنت تیر شوی نو هغه خپل ذهن تمرا ولای او همیشه چې کوم ښه ټایم تاسو تیر شوی هغه یادوي دې سره انسان چې دی هغه خوشحالي فیل کوي خاجي نور څوک مونږ سره شامل شوي دی هغې طرف ته به هم راځو یا السلام علیکم زکیه ګلې او مونږ مسافر یو خپل تیارو او مای ګاډ خپل چې د ځان د پره هغه افطاری تیاری او سپیشلی داسې مسافر رونو ته خو زمونږ طرف نه زویم چې سلوټ پیش کړی شي چې هغه مطلب سهار ماغه د خپل یو خو د خپل فیملی والا نه ډېر زیات لري بل دا چې د خپل وطن نه لري دي د خپل خاورې د خپل سیمې یادونه به ورته هم راځي خو دغه د چې هغه خپل فیملی د خپل خاندان والا او د خپل دغه چې کوم د کور افراد دي دغه د خوشحالۍ لپاره هغه بهر دي او د بهر مسافرۍ ژوند کوي بیا خپل ټول کارونه هم سرته رسول واقعي چې ګران شي خو دا دې چې د همت ته حوصلې ته سلام پیش کوو جی او نیکسٹ موږ سره سوکتی فضل رحیم یوسف زئی او ډیرا می خوخه خاجی ډیرا مننه وی بہت سی دعا آپ کے لیے الحمدللہ کہہ رہے ہیں تھینک یو سو مچ الحمدللہ خوشحال رہتا اسی اوکے جی منیف وی چې کال کوم نکیږي عزیر وی چې نن خو راله دا کال د کار وکا کنه پلیز نو عزیر کال وکا کنه څنګه چې نور کالر شاملېږي دغه شانتي ځان شامل کوم موږ سره محمد میرین د موږ سره وی چې ګډ لاک اور سلام هم پیش کړی دی وعلیکم السلام یو جهان مننه جی تاسو د ټولو او چا زموږ خبرونه مخکې شیر کړی دی دا غي هم ډیره مننه سپیشلی تھینکس وکړو الحمدلله تاسو به جی خپل نیکسٹ کالر طرف ته السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته عبدالاحد دې موږ سره بالکل عبدالاحد راغلی دی څنګه عبدالاحد روزه دې نن ښه روانه ده الحمدلله بس ډیره زبردست روانه ده او نن دې سپیشل شکریا ادا کوم سپیشل د څنګه چې بس دې کال باندې زر راخلی او زر دې بس اټین کو بس کال کې معمولی او لس سکند ماغسته نو بس کټیدو اوکې ښه دا تاسو بیا لک باندې هم ډیپند کوي تاسو قسمت خو بالکل بس قسمت کله وفا او جو کله را سره وفا هم نشي بس په دې باندې باندې خپکیو کنه ژوند سره تړلې خبرې دي څه بوای تاسو عبدالاحد والله ماشاءالله پروګرام ډیر زبردست روان کړی دی او بل نن ماشاءالله فیسبوک باندې لایک هم راغلی ما درته کمنټ هم وکړ بالکل او ما شامل کو پروګرام کې بالکل تا شامل کستا موږ ډیر شکریا ادا کوو ډیر مننه څه بوای عبدالاحد ټول اوریدونکو ته زه به دا یو خبره وکړم ټول اوریدونکو ته به دا یو پیغام ورکړم چې وخت ډېر په منډه تېرېږي او دا دې تېر شو نو کوشش دا کوئ که نه چې یو بل سره ښه وکړئ مطلب جنګ او شور باندې وخت تېرول نه دي پکار که نه همیشه باید یو بل سره خوب کوشش وکړئ نو چې سبا دا خو پاني دنیا ده که سبا موږ نه نو زموږ خو باید سړی ښه یاد کړي په بد الفاظو موږ څوک یاد نه کړي بالکل صحیح خبره دا وایم چې
هر مومن مسلمان سره. بل چې د روزه کې چې څنګه لکه خلکو خپل عادتونه چینج کړي دي، لکه خو طرف ته راغلي دي، نو په کار د چې دا عادتونه ځان کې بس همداسې دوامداره وساتي. صحیح ډېر زیات ښکلی میسج. نو ځکه چې سبا مثال دا که د روزه اولي نو د خپل عادتونه نه چې بیرته خلک واوړي نو دا خوند نه کوي. که نه دا نه چې د یوې میاشتې مسلمانان د ځان نه خلک جوړ کړي. باید 12 میاشتې باید مکمل خو صحیح عادت ځان کې پیدا کړي. انشاءالله چې الله رب العزت به راضي او انشاءالله موږ به دا وخت الله دې ښه پاس کړي. بالکل ډېر زیات زبردست خبره. ډېره مننه عبدالاحد، خوشحاله اوسئ. ډیره مننه، الله دې خوشاله کړه. زه ډېر زیات خوشاله پدیم چې نن ستا د هفتې لاس پروګرام دی، ځکه بیا به ته منډې په ورځ راځې نو ځکه مې کال میلاو شو. اوکې، دعا کې مې یاد ساتئ. بالکل انشاءالله، ضرور. ډیره مننه اند الله په امان چې دا موږ سره عبدالاحد اور واقعي عزت خپل خبره کومګه د کال 12 میاشتې عمدغه شانتي خپل عادتونه چې د بدل ساتو، صبر، برداشت او د حوصلې نه کار اخلو، خپل لهجه چې د غنرمه استعمالو، بل انسان ته شکست خپل اخلاقونه ورکو. نو ولې به دومره زموږ په معاشره کې دا چې دومره یو بګاړ پیدا شوی دی، دومره چې د تاو تریخواله را مخې ته شي، دومره چې د جنگ جګړې راځي مخې ته، ولې به دا سیز را مخې ته کیږي. سو جناب په دې خبرو باندې سوچ کول نه بلکې په دې باندې اوس عمل هم کول دي. مراد مومند موږ سره سلام کوم لیلا خان ته، آر جے نهیر الله ته. نهیر الله د کوم ځای آر جے شو؟ دین علاوه جناب عزیر وی چې زکیه خان زما خو زړه ستړی شو خو کال مې نه لګي. نو زموږ د پروګرام وخت هم چې هغه تقریبا سر ته رسیدلی دی. مراد مومند سلامونه کوي. سلام جی، وعلیکم السلام. اور پروګرام کې به شامل او جی نن د پروګرام اخیرنی کالر. السلام علیکم. زکیه خان سستر، السلام علیکم. امین خان افریدی خبرې کوم د خیبنا. وعلیکم السلام. امین خان افریدی هرکلی کو تاسو ته. خورجان الله دې بس خوشاله کا او غټ عمر او غټه ژوندۍ ته غوړم او روجین چې کومې ډېرې خپلې روانې دي او دغه شونته الله نه بس دې سوال دی چې دغه شونته خپلې تیری شي. ډیره مننه. او اوریدونکو هم خپلې و تور چې څنګه تیریږي موسم خو خپلې بس سنټیګریډ دم بای سو خالو بس دا ډېر خپلې موسم د زوین چې عمر لنده شونته چلیدلای. بالکل ډېر زیات خپلې موسم دی. الله پاک ادا دې چې خپل رحمتونه دي چې مطلب بار بارانونه کیږي. پرون هم مقام کې دلته باران شوی دی. ستاسو علاقه کې څنګه موسم دی؟ دلته خو ډېر زیات یخي. یره خورجان د خبرې لوکالو وګا کلی شروع او په 10 منټه سوپړه سوې جوړه کړی او چې یو قسم ټانګو سوپړه سولا شمسي په درته په لګیدل یو غرزو خو ډیره زیاته غلې شوی او ډیره مزه یې وکړه. خو دومره یخه هوا لګیږي چې به دې حد نه خپل یخه هوا لګي. زبردست. الله پاک دې موږ شانتي تر اخیرنې روزې پورې موسم خاصاتي. سبا وای تاسو امین رور چې س کول پکار دي زموږ زنانه ته خپل بجټ کنټرول کول لپاره. خورجان د زنانه خو چې ممکن دا د کچن چې کوم دی وزیر خزانه دي نو دا خو په هر یو شی باندې پیږي زوین چې بس په مقدار باندې هر یو شی استعمالوي ځکه چې حالات بس ټول د نیو ویني چې منګای او بیا که سیوا شو سره زیات شول نو زه خو یې چې بس هیڅ خبر هم نه چې کم نسکیر ګوانډي همسایه وی اغله د یو لګي دغه د ډېر غټ خیال وسوتل شي ځکه چې ډېر غټ ثواب لري او الله تعالی بس پر رزق یې مړه برکات چوي. الله تعالی وی چې زه تو رزق نه بندوم، رزق د اسمان نه دا رزق به زه انسان لور کوم په دا باندې به ان شاء الله چې الله تعالی په مې باندې مهربانه یو څه مسالې او ستونزې به نرسي مې په الله تعالی باندې یقین ساتو. بالکل ډیره مننه امین خان. خپل ډیر زیات خیال ساتي. تلو کې با چاته سلام دعا لګل غواړي. بس خورجانې لیلا بهار خور شو چې څومره اوریدونکو د غټول لا تو سی وی ور ولسنر ټول لا ډیر مینا سلامونه او تو په مخه ګولونه او بس ډیر د وګونه تکو. الله دې خوشاله ساتي. امين. خوشاله راته اوسېږئ همیشه. دا چې زموږ د پروګرام لاست کالر اور کوشش پیدا کوو چې زنانو ته سپیشلی بلکې کم د زموږ مسافرونه دي خیر هغه خو ډیر زیات ښه طریقې سره مینج کوي. هغه ته څه نشو ویلی خو خپل کچن چې دی هغه بجټ تاسو کنټرول ساتئ، خپل کور ښکلي کولو کوشش کوئ. بل ټول نه غټه خبره کور کې داسې فالتو سامان به پروت وي هغه تاسو څنګه دوباره په کار راوستی شئ. عمدن خپل کور کې موجود چې کوم سټور وي کوم ځای کې چې تاسو ایکسټرا فضول سامان پروت وي هغه تاسو چې دی ناکاره کړي وي چې
یاره دا خو د کار نه دی سوچ وکړئ هغې ته یوټیوب باندې ډېر زیات ډفرنټ داسې ویډیوز پراته دي هغې نه تاسو کار اخیستلی شئ. سو جناب دا زموږ نننی پروګرام او امید لرم چې ستاسو دا ټایم موږ سره ښه تېر شوی وي. خپلو دعاګانو کې به ما لازم یاد ساتئ. انشاءالله بیا به تاسو سره ملاقات کیږي د پیر په ورځ یعنې کې مخکې هفتې ته. نو ټایمنګ زموږ همدغه به 12:19 تر 1 بجې پورې تر هغه دمه خپل ډېر زیات خیال ساتئ. ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان.